چمن کې د اغزان تار په سر د پاکستانی ځواکونو او طالبانو ترمن سخت نښت پیل شوې درنه مرګ ژوبله پکې وخت دی. سلام لیدونکو، ستړي مشئ، پام وکړئ. تازه خو ډېر زیات مهم خبر ته، د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ډیورنډ پر کرښه د اغزان تار لګولو په جنجال د پاکستان د پوځ او د افغان طالبانو ترمنځ درنې نښتې پیل شوې چې د چرواکو په وینا د پاکستان لوري ته پکې څلور کسان وژل شوي او تر 15 زیات نور ټپیان شوي دي. د نښتو له امله د چمن باب دوستي دروازه هم تر څو ساعتو د دواړو خواوو د مسافرو او هر رقم ګډو پر مخ تړلې پاتې شوې وه، خو وروستي اطلاعات وایي چې اوس پوله پرانیستل شوې ده. د سیمې نه د ډیوه خبریال نعمت الله سرحدي وایي د پاکستاني ځواکونو او افغان طالبانو ترمنځ د نښتې نن یکشنبه غرمه د 12 بجو شاوخوا پاک افغان بارډر باب دوستي ته ورڅېرمه کلي شیخ لال محمد کې د اغزان تار په سر پیل شوي دي. هغه وایي د شیخ لال محمد کلي نه دا نښت وروسته ختیځ لوري ته وخڅېدلې، چېرته چې د پاکستان دوه پوستې د شوکت پوست او الیاس پوست په نوم فعالې دي، او دغلته پاکستاني ځواکونو او طالبانو د یو بل پر ضد رنې وسلې وکارولې. سیمه ایزو چرواکو ډیوه ته ویلي چې په ختیځ لوري کې هم ځینو افغانانو د پاکستان لخوا په پوله د لګول شوي اغزان تار د لرې کولو هڅې کولې چې پاکستاني ځواکونو پرې ډزې وکړې. تر اوسه په دې ډزو کې د افغانستان لوري ته د وختي مرګ ژوبلې په اړه کومه کره شمېره مخې ته نه ده راغلې او نه هم په افغانستان کې واکمنو طالبانو په دې هکله څه ویلي دي. د ډیوه د خبریال د معلوماتو له مخې د دې نښتو په مال د راکټو درې مرمۍ د افغانستان او پاکستان د ګډې پولې نه د 1.5 کیلومتر په وټن د پاکستان د ملیشا ځواکونو کلا ته نږدې د ګودامونو په سیمه کې په عامو خلکو او کورونو لګېدلې دي چې درنه مرګ ژوبله یې رامنځته کړې ده. د چمن د سویل هسپتال مرستیال مشر ډاکټر رشید اڅکزای ویبو ای ډیوه ته ویلي چې تر اوسه روغتون ته د 5 کسانو مړي او تر 15 زیات زخمیان راوړل شوي دي. عیني شهیدانو ویبو ای ډیوه ته ویلي په کومه سیمه کې چې د راکټ مرمۍ لګېدلې هغه د خلکو زیات رش و او ویرې څرګندوي چې د مړو او ژوبلو شمېره نوره هم لوړېدلی شي. د ډیوه خبریال وایي دا نښتې دومره شدید دي چې له امله یې د باب دوستي دروازه نږدې 3.5 ساعته دواړو خواوو ته د پیاده خلکو او تجارتي ګډو پر مخ تړل شوې وه، خو وروسته بیا دا پوله پرانستل شوه. وروستي معلومات وایي چې اوس هم دا جګړه په شدت سره روانه ده او دواړو خواوې د یو بل پر ضد رانې او سپکې وسلې کاروي، خو د پاکستان حکومت یا افغان طالبانو لا د دې نښتو په اړه څه نه دي ویلي. د دې رپورټ نور جزئیات به درته ژر روښانه کړو. درنو لیدونکو، له موږ سره پاتې شئ، موږ به وروستي جزئیات درکړو.